نو یوه زړه او بوډۍ ښځه راغله. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ډیر سخت وژړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې ولې جاړې؟ نو هغې بوډۍ ښځې ورته ویلې چې د الله رسوله چې زما یوه لور وه چې فلانکي ته مې په نکاح ورکړې وه، دا خاوند نوم یې واخیست، خو څو ورځې مخکې زما هغه لور وفات شوه. نو ما په خوب کې ولیدله خپله لور چې هغه په سولۍ باندې ځوړنده ده، یعنې اعدام شوې ده او ځوړنده ده، او هغه فریاد کوي. ما ورته ویلې چې زما لورې الله رب العزت تا ته ولې دا قسم عذاب درکوي؟ نو زما لور ما ته ویل چې ما به په مانځه کې سستي کوله، نو ځکه الله رب العزت د عذاب راکوي زموږ خویندې دې متوجه اوسي، د مانځه پابندې شئ. د دنیا ژوند ډیر محدود دی، په خپل وخت باندې خپل مونځ ادا کړئ. الله نه ډیر په عاجزي او په تزورو سره د خپل د ګناهونو معفو غواړئ. خویندو، هغه رنګونه چې تاسو په نوکونو د پښو او د لاسونو لګوړي دا لرې کوئ. دا د الله غضب دی، دا د الله لعنت دی. په دې باندې نه ستاسو اودس کیږي او نه ستاسو غسل کیږي، بیا به الله رب العزت تاسو ته هم دغسې عذاب درکوي. او دې ویلي چې ما کتل زما د لور د سر نه د اور شعلې وچتېدلې، د اور لمبې د سر نه وچتېدلې. نو ما ورته ویلې چې بچیه دا ستا د سر نه ولې د اور شعلې او د اور لمبې پورته کیږي؟ لور راته دا ویلې چې ما به د غیر محرم خلکو نه د خپل سر نه پټوه. خویندو، دې مسائلو ته ډیر متوجه اوسئ، ډیر په عزت کې او ډیر په عفت کې ژوند تیر کړئ، څنګه چې الله د الله رسول درته ویلي. نن ورځ څه فساد دی په دې ټولنه کې او په دې دنیا کې، الله دې په موږ باندې رحم وکړي. نو د هغې د سر نه د اور شعلې پورې ما ورته ویلې چې ولې؟ نو زما لور راته ویلې چې ما به سر د نامحرمو خلکو نه پټوه، سر به مې لوڅ سو. او دې بوډۍ ویلې چې بیا ما ولیدل چې 2 کسان دي او هغو سره د اور نیزې په لاسونو کې دي، او دا اور نیزې په یو غوږ کې ننباسي او د بل غوږ نه اوباسي. بوډۍ وایي چې بیا ما د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې تا ته ولې الله داسې عذاب درکوي؟ نو هغې ویلې چې ما به په کور کې داسې خبرې کولې چې د هغه کور او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمني ته اړ کړل. شته داسې ښځې اوس هم زموږ په کورونو کې شته چې د کورنۍ په منځ کې نفاق او شقاق ته وده ورکوي، تل لپاره شیطاني کوي، نو الله به په داسې عذاب کې گرفتاروي. نه، د خپل ژوند خویندو میندو د الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړئ، د رسول الله د احادیثو په رڼا کې تیر کړئ چې الله هم ابدي ژوند درته ښایسته کړي. نو د دې په غوږ کې به د اور نیزه نه ایستله شوه او بل طرف ته به وایستله شوه چې ما ترې پوښتنه وکړه ولې؟ نو هغې راته ویلې چې په کور کې به ما داسې خبرې کولې چې د کور غړي به مې او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمنان کړل. بوډۍ وایي بیا ما ولیدل چې د اور ګرم سیخونه یې د هغه په سترګو کې منډل، ګرم سیخونه د اور ول هغه به د دې په سترګو کې منډل. نو ما بیا د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې الله ولې داسې عذاب تا ته درکوي؟ نو هغې راته ویلې چې ما به په دې سترګو نامحرم و غیر محرم خلکو ته کتل. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې زموږ په خویندو او میندو باندې رحم وکړي چې الله به موږ سره څه معامله کوي هیڅ نه پوهېږو. د الله عذابونه ډېر سخت دي. بوډۍ وایي بیا مې ولیدل چې زما د لور ژبه د بیخ نه پرې کړې شوه او هکه باندې وغورځوله. ما ترې پوښتنه وکړه چې ولې؟ هغې راته ویلې چې ما به خپل خاوند سره ژبه کوله او هغه ته به مې جوابونه ورکول. هیڅکله مې د خپل خاوند خبره نه منله چې یوه خبره به راته خاوند وکړه، د هغه په بدل کې به 10 خبرې ما ورته کولې، نو ځکه الله په دې عذاب کې ګرفتاره کړی یم. هغه زموږ خویندې او میندې چې خاوندان لري د خپل حقوق د یو تر بل تر منځ باندې وپیژني، کنې د الله حساب و کتاب را روان دی. بوډۍ وایي بیا مې ولیدل چې 2 کسان ول چې نهایت بد شکله ول او په بدن یې داسې ویښتان ول لکه د سیخ او هغو سره د اوسپنې 2 کروزونه ول چې زما لور یې
هغه د اوسپنو کروزونو باندې وهله او هغه د دې لپاره چې د خاوند د اجازت نه بغیر دا د کور نه وتله او ګرځېدله. نن د کوره سر هغه چادري دروازې غاړه کې ځوړنده ده چې هر وخت ووتلو او چې هر وخت راغلو نه زموږ پلار زموږ نه خبر وي، نه خاوند خبر وي او نه نور د کورنۍ غړي. آیا ته به الله ته نه ورځې؟ الله به ستا نه پوښتنه نه کوي؟ نو بډۍ ویلې چې د الله رسوله زما امداد وکړه او د دې خوب تعبیر زما څه دی؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خاوند راوغوښت او د عذاب قبر مشاهده یې وکړه او خاوند د هغې ټولې غلطي معاف کړې. نو الله رب العزت هغې ښځې ته معافي وکړه او ویې بخښله. نو دا واقعه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې ویل شوې دا زموږ ټولو لپاره عبرت دی، په ځانګړې توګه زموږ میندو او خویندو لپاره. خو بیا هم زموږ ژوند په غفلت کې تیریږي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې الله زموږ نه راضي شي. خو متاسفانه موږ د دنیا ژوند، د دنیا مادیاتو، د دنیا لذاتو او خواهشاتو داسې دوکه کړي یو چې د قبر عذاب، د حشر او د نشر راس، دوزخ او د الله حساب و کتاب موږ نه بلکل هیر دی. خو یو ورځ به ورځو